حاجی اکمل صاحب داس نور سو شیرونی تاسو ته خیادی ساتو رخوخی جی رخوخی زمنګ ټولی کنه زکه دا شیرونو دا شاعر بچی کنه بالکل بچی او نو داسی کنه لکا خوا دا و چې تشه د نشي خدای دې تل ډکه لري خزانه نو چا په خخو چرته راشي سرکاری خزانه او خزانه ډیری دی خدا سے بل شرطه نشته پاکستان نه خزانه په شانتی پری خزانه او قرض اتارو ملک سنوارو عجیبه نسخوا قرض اتارو ملک سنوارو عجیبه نسخوا کدا دارو ارلور نکو را نمری خزانه او مونگا اکثر پا ڈوگ ڈوگی باندی مشغلو ساتی مونگا اکثر پا ڈوگ ڈوگی باندی مشغلو ساتی رانو نوٹل دا ہر دور مداری خزانه او چې یو کوزیږي د کوسان بل ورخیږي ورته لکه د سپو غوندې په سترګو کې شاعری خزانه او چې یو کوزیږي د کوسان بل ورخیږي ورته لکه د سپو غوندې په سترګو کې شاعری خزانه او بیا تر اومه سے بیا تر اومه پیړه هاغه سړی نه خواریږي بیا تر اومه پیړه هاغه سړی نه خواریږي چې پټو لمر کې یو ځل وګزاري خزانه او اکمل مونږ چې سادهګانې خزانې وخوړو زار د هوښیارو شم په هر دور کې خوري خزانه ډېر زبرست په اخره کې راته داسې نور داسې دوه درې شعرونه چې هغه تاسو ته یاد دي نو هغه راته ووایه څه ووایو که دا مطلق وی نشته داسې څو شعرونه وو چې د باغ مالکه ښه د سوت ښکلې دانه وګوره په لاره تلونکو ته چینجن خټکی مه غورځوه او چې د شپې د ګاونډي په تمبو ډزې وکړې چې د شپې د ګاونډي په تمبو ډزې وکړې بیا د دشمن کوسې ته تشې ټوکې مه غورځوه او پښتنې پیغلې مصنوعي کالو ته مه زیرېږه پښتنې پیغلې مصنوعی کالو تو مزیرے گا پیسوان د پوزے نہ چارگل او نتکے مغور زوا او خپل بچے خپل وی د پردی سوک سے پروان ساتی خپل بچے خپل وی د پردی سوک سے پروان ساتی پردا جولا تا خپل دغه گی ککے مغور زوا او لوی بای وخر خوړو ته مسئله پیخیږي خوڑو تو مسالہ پیخی گی او یکور پخکڑی کے سیوا مرچکے مغل روا او اغلا نہ روا دا او کا مجبوری او کوے چرے اغلا نہ روا دا کا مجبوری او کوے چرے ان پچھم گاون کے پخپلوان اڈاکے مغل روا او لکلی خانہ چنیکی ور سر نشکے لکلی خانہ چنیکی ور سر نشکے نو په خوارانو غریبانو دبکې مه غورځوه او د ګندګۍ ځای خو ډیران وي رسوه یې ورته د ګندګۍ ځای خو ډیران یې رسوه یې ورته په لار په منځ کې د ښځې له ټاټکې مه غورځوه او نور پکې یېر شي که نه ډېره زیاته مننه قدرمنو نن موږ سره اکمل لیونے